جیتاسو کم کتن کی زمون ناظرین جی جیتاسو دویتا لگ خپل کم داستاسو کم کور جوړه دغه حواله سره وای چې تاسو کالام د پاره سټول غواړئ موږ خو برتلی ول ترول تا او یو بل لدو یو لدو ته تلی او یو ترول ته تلی دغه په تاسو سره د مزیدار دی روټ مثلا نو ان شاء الله تعالی کوشش وکړي او داسې دا ځای دا نن چې کوم دی دا څومره زبردست ماشاءالله الله تعالی بالکل بس هغه چې سړی و چې جنت دا بلو واټر مو ته تاسو وایې او اکر ویلي وو دا نو ډېر زبردست ځای دی ته اوږده روټه پروت دی کوشش به کوو چې د نټر زور یا یورو بلاک ټاپ باندې روټ ته Gracias.